نوې غزل دی چې کاش چې خوی دې دومره ښه وی، کاش چې خوی دې دومره ښه وی لکه مخ دې، کاش چې خوی دې دومره ښه وی لکه مخ دې، هم دې سپین دغسې زړه وی لکه مخ دې. کاش چې خوی دې دومره ښه وی لکه مخ دې، هم دې سپین دغسې زړه وی لکه مخ دې. او که دا ستا د مخ سره یې سیالي نه کړی، که دا ستا د مخ سره یې سیالي نه کړی، دا سپوږمۍ به داسې نه وی لکه مخ دې. مننه جي. که دا ستا د مخ سره یې سیالي نه کړی، دا سپوږمۍ به داسې نه وی لکه مخ دې. او بلبلان به په ویر سره لکه زما وو، بلبلان به په ویر سره لکه زما وو، که په ګل کې داسې سره وی لکه مخ دې. بلبلان به په ویر سره لکه زما وو، که په ګل کې داسې سره وی لکه مخ دې. او دا مچان رقیبان نه به راتلی تاله، دا مچان رقیبان نه به راتلی تاله، که په نور څه کې خواږه وی لکه مخ دې. دا مچان رقیبان نه به راتلی تاله، که په نور څه کې خواږه وی لکه مخ دې. او بیا خو زه د عشق د لارې وم بې لارې، بیا خو زه د عشق د لارې وم بې لارې، ګران که ما باندې نور سوی لکه مخ دې. مننه جي. او شکر بل مخ چې دا ستا په شان دې نشته، شکر بل مخ چې دا ستا په شان دې نشته، ورپسې به خلک مړه وی لکه مخ دې. او افریدی به اوس د سرو سپینو څښتن وم، افریدی به اوس د سرو سپینو څښتن وم، خو که دا راته خواږه وی، خو که دا په ما درانه وی لکه مخ دې. دې ملګري یو غزل نه وویل، دا غزل به تاسو په حضور کې عرض کړئ. د خپلې بېوسۍ راته اظهار کوي او جاړي، د خپلې بېوسۍ راته اظهار کوي او جاړي، زما د محبت نه نن انکار کوي او جاړي. د خپلې بېوسۍ راته اظهار کوي او جاړي، زما د محبت نه نن انکار کوي او جاړي. او شعر دی پکې چې په شپه کې د واده زما کیسه یې اوښتو وکړه، په شپه کې د واده زما کیسه یې اوښتو وکړه، چې خپلې سهیلۍ ورله سینګار کوي او جاړي. د ژمي توره شپه د سخکالو غوندې را درومي، د ژمي توره شپه د سخکالو غوندې را درومي، یو څوک دی او په چا پسې ازار کوي او جاړي. د ژمي توره شپه د سخکالو غوندې را درومي، یو څوک دی او په چا پسې ازار کوي او جاړي. او چې دا زما عظمت نه نور څه دی اسرائیله، چې دا زما عظمت نه دی نور څه دی اسرائیله، په ما باندې زما قاتل گزار کوي او جاړي. چې دا زما عظمت نه نور څه دی اسرائیله، په ما باندې زما قاتل گزار کوي او جاړي. بس نن خو یې سپوږمۍ دا ستا قسم چې ورته وایه، بس نن خو یې سپوږمۍ دا ستا قسم چې ورته وایه، په تا پسې فریاد دا ستا بیمار کوي او جاړي. او یو دلته په دنیا کې ګټه هغو خلکو وکړه، یو دلته په دنیا کې ګټه هغو خلکو وکړه، چې خدای ته څوک توبه استغفار کوي او جاړي. او مننه جي. یو دلته په دنیا کې ګټه هغو خلکو وکړه، چې خدای ته څوک توبه استغفار کوي او جاړي. او وو تا چې د راتلو په وعده پرېښی په خیبر کې، وو تا چې د راتلو په وعده پرېښی په خیبر کې، نو اوس هم افریدی ستا انتظار کوي او جاړي. مننه. وو تا چې د راتلو په وعده پرېښی په خیبر کې، نو اوس هم افریدی ستا انتظار کوي او جاړي. ډېره شکریه، ډېره مننه.